Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Azad Academy BJR. The अंग्रेजी ग्रामर په پښتو ژبه کې دا په باره کې دا پروګرام موږ چلو موږ ډېر کار په پښتو په انګریزي ګرامر کې ډېر شیان دي چې هغه موږ ایکسپلین کړی دي او په هغې باندې د پوهېدو ځان کوشش کړی دی نن موږ د سنټنس په باره کې یو څو خبرې چې هغه ډېر زیاتې ضروري دي هغه باندې نن ځان پوهه کولو کوشش کوو یو خو سنټنس آلریډي چې څنګه د سنټنس په باره کې زما کوم لیکچر دی په دې چینل باندې هغې کې موږ ایکسپلین کړی ده چې سنټنس څه ته وایي او د هغې قسمونه بیا څو دي بیا د هغې نه وروستو موږ یو کلازز یو لیکچر په څو لیکچر یې په کلازز باندې کړي چې کلاز څه ته وایي او هغې لکه څو قسمونه دي هغه موږ ایکسپلین کړي دي اوس نن موږ د کلازز په وجه باندې یا د سټرکچرل پوینټ اف ویو باندې د سنټنس یو څو قسمونه نور جوړیږي مخکني قسمونه چې کوم دي نو هغه ته د مینینګ د معنوي لحاظ باندې د هغه قسمونه دي چې هغې ته موږ وایو چې دا سټیټمنټ دی دا کمانډ دی وغیره وغیره چې په هغه لیکچر کې پوره ایکسپلین کړي نن به په سټرکچرل پوینټ اف ویو د ساخت په لحاظ باندې یا د کلازز په لحاظ باندې چې د سنټنس څو قسمه جوړیږي نن په هغې باندې خبره کوو په دغه لحاظ باندې زموږ سره د سنټنس درې غټ قسمونه وي یو شارټ کټ لنډ یو سنټنس وي چې لکه د اولنی سنټنس ته موږ وګورو دا ریډ کو وی واک آن د روډ ایونینګ په دې کې موږ وګورو نو موږ به ډېر په اسانه باندې پوه شو چې په دې سنټنس کې صرف یو کلاز دی یو سبجیکټ دی او یو پریډیکیټ دی او د کلاز په ډیفینیشن کې چې څنګه موږ پیژندلو چې کلاز د غټ سنټنس هغه حصه وي چې هغه خپل سبجیکټ ولري او خپل پریډیکیټ یا ورب ولري سوري معافي غواړم که په دې اولنی سنټنس کې اوس موږ وینو چې په دې کې یو سبجیکټ دی وي او یو پریډیکیټ دی واک آن د روډ ایوری ایونینګ دا خبره د دې سبجیکټ په باره کې شوې ده نور پکې څه نشته لہٰذا دا دې ته موږ ون کلاس سنټنس وایو دا ون کلاس سنټنس دی او په عامه ژبه کې دې ته موږ سمپل سنټنس وایو چې دا سمپل دا ساده جمله ده دې کې زیات څه پیچیدګیانې نشته زیات خبرې پکې نه دي راجمع شوي صرف یوه خبره پکې شوې ده بس نو دې ته سمپل سنټنس نو موږ به وایو چې سمپل سنټنس هغې ته وایي چې هغه په یو کلاس باندې مشتملي نمبر 1 نمبر 2 کې صرف یوه سنګل خبره شوي سیوا خبرې پکې نه شوي دې ته به موږ سمپل سنټنس وایو اوس د دویم سنټنس له راځو اوس که دا دویم سنټنس موږ وګورو وی واک ان د مارننګ نو دې کې یو خپل سبجیکټ دی وي او بیا پکې یو خپل پریډیکیټ دی واک ان د مارننګ او که دا ټول موږ وګورو نو دا ټول د دې اوږدې سنټنس یو پارټ دی اینډ وی په دې کې یو بل دا دی دلته سبجیکټ راغی او یو بل پریډیکیټ پکې راغی نو دا یو بله حصه جوړه شوه د دې اوږدې سنټنس دلته کې موږ اوس وینو چې د دې سنټنس دوه حصې دي یو د اینډ نه مخکې یو د اینډ نه وروستو د اینډ نه مخکې یو سبجیکټ یو پریډیکیټ لري دغه د اینډ نه وروستو چې کومه حصه ده هغه سبجیکټ هم لري او پریډیکیټ هم لري لہٰذا دا ځان له کلاس دی او دا ځان له کلاس دی خو څنګه چې موږ د کلازز په ډیفینیشن او د هغې په پہچان کې موږ ځان پوه کړو چې کلازز په دوه قسمه وي یو ته انډیپینډنټ یا پرنسپل کلاز وایي یو ته ډیپینډنټ یا سبارډینیټ کلاز وایي نو اوس به دا ګورو چې دا کوم کلازز دي آیا دا پرنسپل یا مین کلاز دی یا انډیپینډنټ کلاز دی او که نه دا ډیپینډنټ یا سبارډینیټ کلاز دی نو چې موږ وګورو وی واک ان د مارننګ که دا کلاس موږ بار ته ځان له راوباسو نو دا یو پوره کمپلیټ سنټنس دی او خپل مطلب په پوره توګه باندې واضح کولی شي ځان له د دې بلې حصې نه بغیر هم دا خپل مقصد واضح کولی وي واک ان د مارننګ پوره خبره ده هېڅ قسمه کمی نشته که دا بل ته موږ بار راوباسو وی پلی
کې دا اس سیوا راغلی. وی پلی گیمز ان د ایوننګ، وی پلی گیم ان د ایوننګ. که دا ته موږ ځان له راوباسو نو دا خپل مقصد پوره واضح کولی شي او دا په کوارډینیټیو کنجنکشن باندې موږ رامیلاو کړي دي اینډ مو ته په منځ کې لګولی دی. اوس دا که موږ دواړه وګورو نو دا دواړه حصې دواړه کلازز چې دي دواړه پرنسپل کلازز دي یا مین کلازز دي یا انډیپینډنټ کلازز دي. د یو بل نه بالکل انډیپینډنټ دي، په یو بل انحصار نه کوي. هر یو خپل مقصد په خپله ښه پوره واضح کولی شي. که یو د بل نه بیلم شي نو د هغه په مطلب په معنا هېڅ اثر نه غورځېږي. نو لہذا دواړه چې کوم دي دا مین کلازز دي یا انډیپینډنټ کلازز دي یا پرنسپل کلازز دي. چې دغه یو نوم دی د کلاس، پرنسپل کلاس هم ورته وایو، انډیپینډنټ کلاس هم ورته وایو او موږ ورته مین کلاس هم وایو. یعنې دا مین کلاس دی، دا مین کلاس دی. اوس یو سنټنس چې هغه د یو نه په سیوا انډیپینډنټ کلازز باندې مشتمل وي، د یو نه سیوا په انډیپینډنٹ کلازز باندې مشتمل وي، یعنی د یو نه سیوا کلازز وي او هغه کلازز چې کومي هغه ټول انډیپینډنٹ وي، نو دغه رنګ سنټنس ته مونږ کمپاوند سنټنس وایو. او دغه انډیپینډنٹ کلازز چې کوم وي نو دا په کوارډینیټیو کنجنکشن باندې اکثر مونږ رايوځای کوو، اینډ اور وغیرہ وغیرہ چې څومره کوارډینیټیو کنجنکشنز دي چې هغه مونږ په کنجنکشنز کې ویلې دي په هغې باندې رايوځای کېږي. ها په دې کې داسې هم کېدی شي دوه مین کلازز په یو سنټنس کې، درې مین کلازز په یو سنټنس کې، څلور مین کلازز. اوس دا ستا په دغه باندې ډیپینډ کوي چې څوک څومره اوږد سنټنس او څومره زیات انډیپینډنٹ کلازز رايوځای کولی شي بالکل په موزون کنجنکشن په استعمال سره. د دې نه علاوه په پنکچویشن مارکس باندې هم رايوځای کېږي، بېشک سیمی کالنز باندې هم رايوځای کېږي. نو د خو چې که فرض کا دوه کلازز په یو سنټنس کې دوه مین کلازز وي یا انډیپینډنٹ کلازز وي یا پرنسپل کلازز وي نو هغې ته نن سبا ډبل هم وایي چې صرف دوه یې پکې، او چې د دوو نه سیوا یي نو هغې ته لکه بیا پورا کمپلیکس کمپاوند سنټنس ورته وایي چې دا کمپاوند سنټنس دی. خو که دوه کلازه یي که درې که څلور یي د ټولو ته کمپاوند سنټنس ویلی کېږي. یعنې کمپاوند سنټنس په هغه وي، موږ په دې نتیجه ورسېدو چې په هغې کې د یو نه سیوا کلازز وي او ټول کلازز انډیپینډنٹ یا پرنسپل یا مین کلازز وي، نو دغې ته به کمپاوند سنټنس وایي. اوس د بل سنټنس ته راځو. وی واک ان د مارننګ، سوري په دې کې د پاتې شوی دی. We walk in the morning after we offer our prayers. اوس په دې کې که موږ سوچ وکړو نو په دې کې یوه حصه خو دا شوه we walk in the morning، دا خپل سبجیکټ لري، خپل پریډیکیټ لري. after we walk we offer our prayers، اوس په دې کې خپل سبجیکټ لري، خپل پریډیکیټ لري، نو دا یوه بیله حصه شوه، خو دې سره دا افټر شامل دی. اوس په دې کې که موږ سوچ وکړو دا هم د یو نه سیوا کلازز لري، خو که په دې کې دا اولنی کلاز وی واک ان د مارننګ که دا بار ته راوځي نو د بل نه بغیر هم دا خپل مطلب پوره واضح کوي. خو افټر وی آفر اور پریرز دا د دې د مدد نه بغیر دا خپل مطلب نشي واضح کولی. افټر وی آفر اور پریرز، افټر نو د څه نه افټر، د څه نه وروستو، خبره انکمپلیټ ده، خبره مکمله نه ده، خبره به هله مکمل کېږي چې موږ سره دا بل کلاس ولګو. نو لہذا دلته دا مین کلاس دی او دا سبارډینیټ کلاس دی. دا کم چې انکمپلیټ میننګ ورکوي دا سبارډینیټ کلاس دی، او دا کم چې پورا میننګ وداؤټ د بل د هیلپ نه خپل میننګ ورکولی شي نو دا چې کم دی دا مین کلاس دی یا پرنسپل کلاس دی یا انډیپینډنٹ کلاس دی. اوس یو سنټنس چې په هغې کې یو خو مین کلاس وي یا پرنسپل کلاس یا انډیپینډنٹ کلاس وي او د دې نه علاوه پکې نور کلازز وي او هغه ټول ډیپینډنٹ کلازز وي یا سبارډینیټ کلازز وي، نو دغه رنګ سنټنس ته بیا موږ کمپلیکس سنټنس وایو.
पदे کې یو مین کلاس یو سبارډینیټ کلاس هم کې دی شي او پدې کې یو مین کلاس او درې دوا درې څلور پنځه شپږ اووه چې څومره پورې یو سړی جوړول شي هغومره ډیپینډنټ کلاسز هم سبارډینیټ کلاسز هم کې دی شي یعنی مطلب دا چې دام لکه د کمپاوند سنټنس غونته د دوو کلاسز نه په زیاتو کلاسونو باندې مشتمل کېدی شي داسې نه چې نشي کېدی خو په هغې کې به یو پرنسپل کلاس وي باقي به غونډ چې کوم وي نو دا به سبارډینیټ کلاسز وي نو دغې ته به یې موږ کمپلیکس سنټنس وایو او په دغې چې هغه کلاسز کوم وي نو هغه هم په مختلف سبارډینیټینګ کنجنکشنز چې کوي په هغې باندې دا موږ د یو بل سره راتړو د مین کلاس سره په سبارډینیټینګ کنجنکشنز باندې راتړو چې هغې باندې موږ سبارډینیټینګ کنجنکشنز کوم ته وایي هغه موږ په کنجنکشنز کې ایکسپلین کړي دي نو د سټرکچر په لحاظ باندې د سنټنس زموږ سره دا درې قسمه جوړیږي سمپل کمپاوند او کمپلیکس تھینک یو ویری مچ